السلام علیکم جیسے سے کہ میں صحیح کہنا صحیح ہاں سنگی سب کہیے جو ہاں سے بڑی کوئی ویڈیو بک چپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم زاجی سے وارس خان خبر کوم ز ٹول برمنگم والا تا دو سلام کوم یہ موقع لے کوٹی کلان ننچ کوم دے نو پوچھو جو میرے دا دو مو ختم شریف ہو دیر پر صحیح طریقہ من ہو شو او تاسو پوښی په تاسو مونږ شپه دا پوښی په غده کې به تاسو ودوي ان شاء الله تعالی چې څو وخت ویشه نو دا چې کوم نو دا ویډیو چې کوم نو دوه چیر کې سید رحمت از ډېر پوښی دا وسلام کوم پوښی او په لای په کا ها په لای تا او نه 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 ریکارډینګ دی چینل ته به خېجو ها او مو کې چې کوم نو مو شابیر راغوسته او فارو نه لو غستر کا پستر کا ته مې یلی او پوښی بس خا دا اوس په مو هغه کې به وځي فارو نه لو پوښی نو دا مختصر خبرې کوم پوښی بات چکن دے مجھا خیلو دے پا صحیح طریقہ مانے وشو علا دی قبول کی آمین او کب احمد نور سے خبر رہ دے چیزا او بیو کم دا مختصر خبر کاما پوشوی او ٹوڑو تا پوشوی دوا سالان کام او اغزا بچیانو تا پوشوی دوا سالان کام او اغزا بچیان پوشوی دی ملکونو تا نروسی آز آلونو تا گوتی نیسی که مجھا انگریزانی او با کی چکم دے نو پخوزاو تا پوشوی پار وقت پا منزک دوا کام چه دا مخبر ملک دے اپن موطان دے روشی پوشوی پا دے که موسمم چه ٹک دے ابا ها پا کشا دا او بای صحیح دی او دیر مننا کب احمد نور سے خبر رہ دے مدلی وسوز بس نوسته او خدمات کې ټول لګیا یو مې نه استاد ته پکې سوې بس الله دې ټول خوشاله او بود لري سمه چې بیماران دي الله دې ته صحت وي امين او سمه چې چا مشکلات دي الله دې ها حل کې وسې امين امين سب یې خبر دي دا مشه ته السلام علیکم ما ټول مسافر ته دوا سلام دې ان شاء الله نن دوا رسل شي خیرات دې دا په کور الله پسې او سلامت دې شي په اخرت الله تعالی دې قبول او منزور کړي او الله تعالی دې بچو باندې برکتونه کړي آمین رکتو صاحب زاہ بس مجھا پکی اوہ آسی لیٹ پوچھی دو منہ دو پکی مجھا گا نہیں السلام علیکم سب کی ہوئی ہے ماما السلام علیکم بس دو اجی سے بریز خان ایرات جو میری دا خاتے ہوئے شو خالق دیر شپا طریقہ بعد را لو شویر ٹولو شو خر وعدہ دی قبول و منظور کی آمین و تو سے ٹولو بار والا تا مجھا و مجھا بیرون ہے دی و مجھا دا جان دیا ٹولو اپوتا سے ہم ٹولو تا مجھا بیرون تا ٹولو تا دوسر ٹولو بدی وقت و اخبالی سے اگا بے و مجھا دا ٹولو با والا دی قبول منظور کی آمین والا دی نور کولا دی سر سر آمین شاید زادیر میری بولی ماما زاد نور بگی آسی گرم ویڈیو بگی آسی فازا سیل میں سیل تر بود تا بگی سوئے خواہ ماما قیراتو جلی قبول منظور کی آمین غفرو دی اللہ و بشخین آمین حلال بچه ها تول دا خیر پیش گلا دشمن بیرکین آمین و میرا کل دا تول دا خود خیر پیش کی آمین و خود مرو دارا خود مارا پتون نالا مکنی بزر کا بیرون دے جو سلام ٹول تا مصطفی ما اللہ دی او بشق امین اللہ تا دنیا خوش تا کہ اقرا کو دے قرآن قبول کی او جو کم مدد ٹول دی اللہ او بشق سلام ٹول دے جو سلام دی لندم ٹول دے ٹول دے جو سلام ٹول دے جو سلام دا بعد کی کہ ویڈیو اور کو سر از مزہ خوب لیٹ ٹیم کی رونما دیکھو سبیا سبیا نے لگا دی زما بابا تک سے کہ وہ اگا کما کاٹ کما انشاءاللہ زہ وہ جو دو پوس کا کنا وہ دو بابا اس پر صبح کیجیے انشاءاللہ خزا اوکے خاف السلام علیکم نا